د موسی علیه الصلاه والسلام او د فرعون مقابله وه. په دغه میدان کې د جادوګرو د ادب ډېر رعایت ساتلی دی چې اختیار یې ورکړو موسی علیه الصلاه والسلام ته چې ته دا امسا راغورځې او که نه مونږ امساګانې در وغورځو. اختیار یې چاله ورکړو؟ موسی علیه الصلاه. د موسی علیه الصلاه والسلام ورته وفرمایل چې تاسو خپلې امساګانې وغورځوئ. دا ړومبۍ خبره چې کومه د جادوګر وه دی ډېر زیات ادب خیال وساتو چې اختیار یې موسی علیه الصلاه والسلام له ورکړو، نو ځکه وروسته به راشي الله جل شانو دې خلکو ته ایمان نصیبه وګرځو. دا دومره مسله تېره شوه. موسی علیه الصلاه والسلام ته اختیار ورکو، د ادب مظاهره وکړه، هغې ادب د وجې الله جل شانو دې ته ایمان نصیبه وګرځو. اهل تصوف وایي. څه وایي؟ څوک وایي؟ اهل تصوف، پیران صاحبان، صوفیه کرام، بزرگان، او چې دې ادب د وجې ته ایمان نصیبه وګرځو. دومره مضبوط ایمان، پته لګي چې ادب ډېر بهترین څیز دی په مختص ځمکه باندې چې الله جل شانو د انسان صفت جوړ کړی دی. ادب څه؟ ادب شرک نه، ادب. د ادب په اړه کې شرک ته مه رسئ. ګورئ تاسو د مولوي صاحب محترم څه کوئ؟ هغه سره ملاوېږئ. د مولوي صاحب ته کله ناکله د هغه لاس ښکل کوئ. زه دا خو مې یو خبره ځکه حدیثو مبارکو کې داسې شته، د نبی علیه السلام لاس په خلکو ښکلول دی، یو عالم لاس ښکلول څه بده خبره نه ده. خو دا خبره دومره نقصاني شوه چې خپې مو له ښکلې څه وله ښکلې خپې مو له ښکلې نو به خپې کې دومره ټیټ شي چې بیا دې سجدې جوړې شي وروسته. ځکه خو زموږ علما کرام فرمایي چې خپې ښکلول هم جایز دي او لاس ښکلول هم جایز دي، خو مسله ورانېږي چونکې لاس هم نه دي ښکلول پکار او خپې هم نه دي ښکلول. او بیا هم د خپو نه مسله ډېره خرابېږي چې ته د چا خپې ښکلې. البته که لاس هم ښکلی دی یو عالم، ځکه چې انسان هغه قدرتي طور باندې داسې الله جل شانهو چې دی ډېر په مینه کې راشي د خلکو لاس ښکلی، دا یو فطرتي څیز دی. نو که لاس هم ښکلی بیا دله پکار دی چې لاس ته عالم ځان بس راچوت کې ښکلی هغې ته ټیټېږي نه، نه وي ټیټول پکار. دا نه چې هغه حرام دي، ناروا دي، ځکه د نبی علیه السلام لاس او خپې چې چا ښکل کړو زموږ والد صاحب سره د یو سړي مناظره وه، یو سړي مناظره وه سره. نو مولوي صاحب ته وفرمایل چې که دا ته د سد الذرایع د پاره وایي چې یاره د دې څیز نه نقصان جوړېږي، نو زه منم د سره لاس هم ښکلول ښه نه دي او خپې هم ښکلول ښه نه دي. خو که ته فی نفسه دغه څیز ته حرام او ناروا وې د چا لاس ښکلول یا خپې ښکلول، نو دا د سره نه منم. مولوي صاحب ته وفرمایل ځکه د نبی علیه الصلاه والسلام بارک حضرت ابو معاویه رضی الله عنه فرمایي زه به شام ته تجارت له تلم، د نبی علیه السلام قوله به رالم لاس او خپې به مې وله ښکل کړه. او بیا چې به راتلم بیا به هم کور ته نه تلم د تجارت نه، اول به د نبی علیه السلام قوله رالم، نبی علیه السلام خپې او لاس به مې ښکل کړه، د هغې نه پس به کور ته تلم. دومره پوره ده که نه دلیل شته؟ هلکه دا مونه وایه چې ورته چې یاره هغه پیغمبر دغه پیغمبران نه دي. نه نه، داسې خبره نه ده. که شرک کې نو هغه پیغمبر ته هم شرک دی او عالم ته هم شرک دی، که نه؟ داسې نه ده. خو د الله نه ما سوا چې څه وي هغه بیا ټول شرک وي که نه؟ که نه؟ دا ذهن کرانه ولې چې یاره هلته پیغمبر دا خو عالم دی، دواړو کې فرق دی. نه هغه پیغمبر دی، دا وارث ته پیغمبر دی، بزرگ دی. او دغه بزرګۍ او تقوا د پرهیزګارۍ د وجې موږ لاس ښکلو. مولوي صاحب ته وفرمایل لاس پې ښکلول جایز دي فی نفسه، څه نقصان نشته. هغه که نقصان ته جوړېږي بیا ناروا دي چې بله اوس د بچي راځي او هغه بیا شرکیات کوي او قبر ته ولې سجدې کوي، نو اوس نه منع کول پکار دي. مولوي صاحب سټریټ فارورډ خبره وکړه، دېکه څه نشته. هغه وي ټیک ته لاس ته وله ښکل کې خو خپې دی ولې نه ښکلوي؟ نو هغه مولوي صاحب ته وفرمایل په حدیث کې خو دواړه راغلي، ښځه وایي لاس ته مو له ښکل کې او خپې دې مو له ښکل کې، خو ټیټېږي دی پسې نه. وایي دې سړي ته وګوره، ولې نبی علیه السلام پسې خپې چوتې کړې وي؟ د دې څوک قایل شته چې نبی علیه السلام خپې چوتې کړې وي په هغه پسې هغه له خپې ښکل کړې وي؟ نه نه، داسې مسله نه. مسله دا ده چې کله ناکله مونږ یو مسله هغه جایز فی نفسه، څه نقصان پکې نه، خو چې کله ته نقصان جوړېږي مونږ جایز تم یا ناجایز وایو. بیا جایز تم څه وایو؟ ناجایز وایو. ولې هغه مزید د هغې نه نور نقصانونه جوړېږي؟ که ته لږ اجازت ورکړې خلک به ته بیا بل بل سوالي. علماء کرامو د ډیجیټل تصویر سه اجازت ورکو چې د موبایل باندې که ضرورت شرعي شرعي ضرورت وي، نو د هغې دپاره که ته ویډیو کې په موبایل باندې یا ډیجیټل چې د هغې جسم نه وي، نو خیر دې کولی شي. خلکو دې څه جوړ کړه؟ دې څه کم خوا لاړه؟ دا فتوا دې باره کې نه ورکول پکار چې داسې چې دا مخې ته لګېدلې که نه، نو په دې باره کې د جواز فتوا هغه نه ورکول پکار. خو خیر هغې خو ضرورت ته کته چې یاره دونه غټ کار کېږي په دې سیز باندې، نو ځکه اجازت ورکړو. هغې ته څه پته وه چې خلک به بیا غټ غټې پوسټرې چاپ؟ صدر صاحب تا ته مې هم ګوره، پوسټرې ناروا دي.
زمون کار سره چا سره جګړه نشو کولای او چاته دا ویل شي دا حرام دي دا ناروا دي انا جایز دي او چې دا وسم کی زمون شاګرد دي که زمون مقتدی زمون خیال ساتي نو غته سیده وایي چې دسه ورنه پس نه کې څه وی دونه زمون واسطه اخو بیا زمون غوس نشته او الله جل شانونا خو موږ مکلف کړو موږ سي محترم ته فرمایل چې نبی رسول الله صلوات والسلام مبارک له لاس کول کړی ځان نه ټټ شوی او نبی رسول الله صلوات والسلام له خپل کړی نو بیا نو او ټټ شوی کنه ټټ شوی نه نه ټټ شوی نو خپل پس چوت کړی د دې اوسو قائل نشته نه د سیمو یا کوم چې صحیح مسله ته د خپل ضد د وجه د خپل جذبات د وجه د خپل محبت او د شوق د وجه یو مسله مبدلوه حقیقت حال لري مسله دا ده کوم نقصان ته جوړی بیا دونه ناروا دي الله سبحانه تعالی شو تول بیا دم ناروا دي دا به نه کې نو تاسو خو خيار خلک یو بدی خلک سيزونه باندې پويږي چې کم ځای کې نقصان دی سيزونه جوړیږي داسې مکه وي ښه صحیح ده نو ادب ډېر بهترین سيز دی ښه په ادب ادب بهترین سيز دی شرک بهترین سيز نه دی ښه دا غي نه بزان ساتي انتهایی چې معمولی او سره شرک په اوسس کې دا غي نه بزان ساتي او د علماء کرام ادب کوي خکار دی الله جل شانه انسان لا په ادب هغه سور کوي چې بل سيز نه ورکه دا خبره مې کولې چې دلته الله جل شانه صوفیه کرام وایي چې دغه خلکو ته الله جل شانه زکه ایمان نصیب او ګرځاو چې دی موسی علیه السلام ته دا ویلو دی جادوګرو چې یاره تر سه غرز تخپل امساړم به غرزه کومګه د امساګانې او د خپل پړې دا ډم به غرزو مقابله ته شروع کې کوم موسی علیه السلام ته تاسو